زمونږ د خولي او خایسته پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم کمی بیبی نکا په اسمان کې شوی و تاسو پته شته نه را د زدکړې په خاطر ستاسو د برکت او ما سره ډیرونه زدکړو کی اوریدلیم تاسو نه دی نو جوړې په اسمان کې جوړیږي هغه ټول بیا اسمان کې جوړ شوی نکای اسمان کې شوی نکا زمونږ د خولي او خایسته پیغمبر د کمی بیبی نکا په اسمان کې شوی زمون خپل پیغمبر دا نه چې مونږ ټول عالمانو یا مفتیانو نو بس تاسو ته به میادي مونږ ته به میادي دا صرف او صرف ستاسو په ذریعہ باندې د نورو مسلمانانو په ذهن کې امرا هستل غواړم که سبا لا یو سړی زمونږ نه تپوسو کی کنه چې زمونږ په ذهن کې زما رونه یې ګوره په دې خاطر چې زده کړو کو د خپل خپلی پیغمبر زندگی مو ګورو صحیح ده لبم بم کو یو بل بدل بو نه منې کو زمونږ د خولي او خایسته پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم کمی بیبی سره نکاح یعنی د کمی بیبی نکاح په اسمان کې شی وو زمونږ خولي پیغمبر د پکار دی چې دا یاد کو کنه بالکل د کمی بیبی نکاح په اسمان کې شی وو نه ستاسو زین کې نشته زین کې نشته نه زین کې نه راځي دا دل نه زین کې راوستل غواړم صحیح ده تاسو دې گراؤنڈ ته راځئ دا ټیم بم ډیر قیمتي شي زده کړه به وکئ زمونږ د خکلي پیغمبر د هغه بیبی نکاح په اسمان کې شوی وه چې نوم یې دی حضرت زینب بنت جهش سی نوم حضرت زینب بنت جهش علم کې اضافه وشوه نه را وشوه که نه څه پیغام ورکول غواړئ نه را بس دا هم ډېر ښه کار وکړو چې تاسو دلته رالې او دا په کار هم دي چې دلته د هلکانو صحیح زده کړي تاسو نه او ښه کار دی لکه دا خو اوس مونږ مسلمانان یو خپلو کې یو که نه که دا مونږ چته یو غیر مذهب ودرې زمونږ نه تپوس وکړي چې ستاسو پیغمبر څوک دی چې مونږ ورته ښه په ډاډه وو چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې بیا رانه دا تپوس وکړي هسې چانس بای چانس ته پوزو کی چې ستاسو د پیغمبر د کمی بیبی نکاح په اسمان کې شو نو بس بیا مونږ خاموش یو بیا مونږ سره جواب نی ډیر داسې خبرې دي نو په کار دي چې د خپل خولي پیغمبر زندگی وګورو صحیح ده دا ډیره د ملامتیا خبرې چې کله د غیر مخې ته غلط شي سړی دا خو ستاسو په ذریعه زمونږ د دې مایک د دې کیمرې په ذریعه ډیرونه ډیر پښتانه ګوري نو مونږ سره به هغه زده کړو کی نن به ستاسو د برکته ستاسو په ذریعه د ډیرونو په ذهن کې راغلی چې واقعي دا خو مونږ ته هم پته نه وه چې زمونږ د خکلي پیغمبر د کمی بیبی نکاح په اسمان کې شوی وه کومه بیبی وه حضرت زینب بنت جهش حضرت زینب بنت جهش راکه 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 څښا دی دا کومه لبه ده والیبال زمون کو بیل با کما یودا هاکی ها هاکی دا ها جی هاکی صحیح ده صحیح د دې څه طریقه کاری دی والیبال سٹوس می شلی او بوستر ری تاسو ډیر مننه کوئی ها لبا کوئی محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی احمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی